كومس يعني نجلي خلكم لكم خي جو تيك توك نازل بار سنتكم زيادة شوية وغي سنتكم زلم شوية كنا داري وبعد كي وصل خبر تاسكم زيادة في يوتيوب بنزبورم في فيسبوك بنزبورم زيادة خلكم فيديو بان جولي كري دي أو كنزلي أو ردي بادي ورتا مي كنا جدا كم مشران ردي بادي وين دام غلط كار كي ولا جدا هر یو پکور کی میوزیک لگی گی هر یو پکور کی سندر لگی گی ما سے ایک بار ڈھمارا دا غیو خا سنگر پاتی شوی دا دا غی دا سنگر دا غی دا گانو سر اڈیر خلق خوش آلی کی دا غی گانی پا گاڑو کی خلقوں نے پٹ رکھونا کی اور خلقوں کو سر ٹیم پاسی خود دا دیر مشران دیر گاڑی وڈی خبری کئی بلا خبر دا چی اغی سر شوی دا زیادی دا اغی دوریان سر زیادی شوی دا پکار وی چی تاسو بسر ادری گی تاسو دا غی پا آواز سر یوشن آوازی باسی تاسو لنانر پکار چی تاسو دا غی سر ردی بدی اغی تا کنزلی اغی تا بیزتی خبری ہو گئی ټیک دا غیو سنگره دا هغه به یو دممی هغه به یو ارسی خو هغه خپل بچو له ښه مستقبل او ښه تربیت ورکړی دی ماما اور پلار دا خو یو ډیر لوی یو ډیر یو باعزته رشته ده چې ماما او پلار باندې سړی ایک بار نکنې په چا باندې بې کوي بله خبرداره چې دا ډمه چا جوړه کړه ده دا ډېرې ډمې چې کومې ګډېږي دا د خلکو محفلو کې ګډېږي دا ډېر خلکو له چیزې ګډېږي دا په میدانونو کې چې ګډېږي دېنه ډمه چا جوړه کړه ده دېنه ډمه ستاسو تاسو پښتنو جوړه کړه ده دا اندورې راغلې د انډیانه چې هغې دلته ګډه کړې هغې ته ډمه جوړه کړې ده انګرېز نه راغلې چې انګرېز تېنه ډمه جوړه کړې ده او ستاسو پښتنو تېنه جوړه کړې ده همدې پښتنو نه پیدا هم وي همدې معاشره کې پیدا هم وي همدې پښتنو ته بیا ګډېږي که دې هر یو پښتون کې غیرت دی که نه او داسې پښتنو نورو سره لاس کړې ولې به د خلکو کورونه ړاندې ولې به د یو یو تور سره نه ډمه جوړېدې ولې به یو تور سره د خلکو محفلو کې ګډېدې هم تاسو ورته راشئ لاسونه ورته پړکوئ او ګانې ورته لګوئ او ډانسونه ورسره کوئ الله په نامه تاسو ته پیسې ورکړې دي تاسو سره یو روپۍ الله په نامه ورکوئ تاسو په خپل کور کې د رونو سره چې دی هم جدایي کوئ ماشومانو سره بدي کوئ او بار په ډمه باندې ښه ویشئ بله خبر دا ده چې ډېره ډمه ډمه تاسو پښتنو کوئ که نه دا ما یو بابا پسې جوړه کړې ده چې د هغې ویډیو ما وکته ما په ډېر سخت زړه خفه شو چې هغې ډېرې ردې بدې نازه اقبال پسې ویلي دي لرې په کار هغې بار بار ویلي چې ډمه ای ته ته د خلکو نه پیسې خوري تا سره وشوله ټیک د نازه اقبال ډمه وه که نه داسې به ډېرې ډمې وي هغه به د خلکو نه پیسې خوري تاسو خو د الله په نامه نه ورکوئ که نه ګډېږي به درته پیسې به ورکوئ که نه تا سره به کېني نو پیسې به ورکوئ که نه دا ډېر په کورونو کښې دا ماشومانو سه ګناه ده چې ماشومانو سره زیاتي کېږي اخو چال نه پیسې نه خوري اخو چال نه دي ورغلي اخو د چا بچي نه دي په څوکړي ده هغه ماشومانو ګناه سره تاسو ماله دا جواب راکوئ ټول دا ګډې وړې خبرې نور پرېږدي نازه اقبال سره ودرېږئ د هغې په آواز باندې آواز اوچت کوي چې دا کوم هلک دا ماما چې کوم دې دی چې د ماشومانو سره کوم زیاتۍ کړی چې دا راونیسي او دا غوښې تېنه لږې لږې په چړو باندې بېلي کړي که نه او سره یې هم په کاڼو په چړو باندې حلال کړي که نه دا یو کس نه ډېر کسان به تې برت والي السلام علیکم